یو ټیک ټاکره، یو فحاشه، یو عریاني د خپل جسم نمایش کولو والا یو ټیک ټاکره د هغې قاتل په 24 غنټو کې دننه ګرفتاره شو. او الله دې وکړي چې دې ته انصاف میلاو شي او الله دې دا وبخي موږ د دې په مرګ باندې خوشحاله نه یو. یو مسلمان له د بل په مسلمان په مرګ باندې خوشحالي نه ده پکار. خو سوال بل دی، سوال دا دی چې زمونږ د پښتنو قاتلان ولې نه ګرفتاریږي؟ دا یو ټیک ټاکره وه، یو په ملیون فالورز یې لرل، سرمنې سپینه وه او تعلقات پرې ډېر وو، د غټو خلقو سره به یې تعلقات وو. ولې چې پاکستان کې د لوط علیه السلام د قوم دا کار ډېر کیږي. بل طرف ته زمونږ په پښتونخوا کې څومره غټ علما په دغه تېره شوې روژه تېر شوې دوه میاشتې مخکې دغه روژه کې غټ علما، مفتی منیر شاکر شهید، داسې چې کوم دی حقانیه او کوړه خټک کې دماکو شو، د هغې نه هټ کر کې بلها علما لاړه، غټ علما. او په باجوړ کې په روز کال یې دماکه شوې، د 2 خویندو یو ورور پکې شهید شوی، د هغو قاتلانو پته ونه لګېده. بل درځې په وزیرستان کې ډرون حملې شوې، د هغو د قاتلانو پته ونه لګېده. په مردان کې یو میاشت مخکې په یو کور باندې ډرون حمله شوې، سره د زنانو، سره د نارینو، سره د ماشومانو، سره د زناورو د هغو د غوښو نه تیکې جوړې شوې دي، د هغو د قاتلانو پته ونه لګېده. دلته د یو فحاشه، یو عریانۍ، یو کنجرې، یو ټیک ټاکره مړه د الله دې وبخي د هغې قاتل په 20 غنټو کې دننه ګرفتاره شو. دا ولې؟ دا پاکستان ایک آزاد ملک ہے، چا وغولي او که څوک دې وغولي. دلته غریب سړي ته انصاف نه میلاویږي، دلته پښتون سړي ته انصاف نه میلاویږي. دا د پښتنو ملک نه دی، دا د عزت او د عزتدار خلکو ملک نه دی. دا د هغه خلکو ملک دی چې چا سره پیسې، چا تعلقات بهتري، چې لږ ونې دی په دې پچونۍ کې زور نو په پاکستان کې ژوند کولی شي، چې په پچونۍ کې دې زور نه وي که نه والله که ژوند وکړي.